تازه خبر بلوچستانو د بلوچستان خاران ښار نیولی نمبر 1 ترې تښتېدلي بل خوا شهباز شریف پر افغان حکومت لوی الزام ولګاوه. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. راپورونه وایي چې بلوچ ازادي غوښتونکو د بلوچستان ایالت پر خاران ښار بشپړه ولکه ټینګه کړې. په خپرو شویو ویډیوګانو او انځورونو کې لیدل کېږي چې د پنجشنبې ورځې له غرمې وروسته لسګونه بلوچ ازادي غوښتونکو د خاران ښار بازار ته ننوتي او پر مهمو سیمو یې کنټرول ټینګ کړی دی. انځورونو کې لیدل کېږي چې یو بانک یې هم محاصره کړی. سرچینې وایي وسلوال د ښار په بازار کې او شاوخوا سیمو کې ښکاره حضور لري او خلک ورسره په ویاړ انځورونه اخلي. تر دې دمه د یادو نښتو او اوښتو تلفاتو او یا هم د مالي زیانونو په اړه رسمي معلومات نه دي خپاره شوي. بلخوا د پاکستان لومړی وزیر شهباز شریف یو ځل بیا د افغان طالبانو او تحریک طالبان پاکستان ترمنځ د همغږۍ او ائتلاف په اړه اندېښنه څرګنده کړې ده. هغه ویلي چې د افغان طالبانو له لارې د پاکستاني طالبانو ملاتړ کیږي. د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف نن د جمعې په ورځ په اسلام آباد کې د دغه هیواد د دیني علماو سره په یوه غونډه کې ویل چې په هیواد کې د ترهګرۍ زوړ زخم بیا پرانیستل شوی او د پاکستان دښمنان د افغان طالبانو له لارې د ټي ټي پي سره مرسته کوي. د پاکستان د لومړي وزیر په وینا د افغان طالبانو غړي په مستقیمو خبرو اترو کې د ټي ټي پي سره هر ډول اړیکه ردوي، خو اسلام آباد قوي او مستند شواهد لري چې د پاکستان دښمنانو لخوا د افغان خاورې له لارې دې ډلې ته مختلفې سرچینې او اسانتیاوې برابرېږي. شهباز شریف د تحریک طالبان پاکستان او افغان طالبان ترمنځ اتحاد د اوسني وضعیت د اندېښنې وړ بل او ټینګار وکړ چې د پاکستان حکومت به دا ځل د وسلوالو سره مقابله وکړي ځکه چې دوی په 2018 کې مات کړي. افغان حکومت بیا تل داسې راپورونه بې بنسټه ګڼي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.